او دا غیان فرشتي دا شړی شړی د طالوت کور مخه ته راورسه. الله وی تابوت فيه سکینه، په دې تابوت کې اسباب د اطمینان دي، سکون ورکړي. فيه سکینه، اوس اسباب د اطمینان څه شی دي؟ نال پر روایات وی دی کی دا انبیاء بنو اسرائیل باقی ماندہ تبرکات تھی، دا انبیاء بنو اسرائیل نا پاتشوی انو دیکھے دا حرون علیہ السلام سپلے وی او دا موسیٰ علیہ السلام امساوا، دا موسیٰ علیہ السلام جو غوا، دا تبرکات پکی پراتو گی تبرک دا خو اسلام کشتا. اس منگ زو مکی مکرمی نزان سر زمزم راو او غزل تا سمر پا اکرام و پا عزت بانی اسکو دا برکت تا کنگا. الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. اللهم صل وسلم على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وصل وسلم عليه. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا، یقینا لیگلیو منگ موسیٰ علیہ السلام بی آیاتنا سرد معجزو زمونگ الى فرعون، فرعون لعینتا وملئیہی او سرداران دا فرعون تا. فقال موسى عليه السلام فرمائل اني رسول رب العالمين، ز پیغمبر لجانب د رب العالمين يم. دا په سوره زخرف کې واقعه د موسى عليه السلام دا. اللہ تعالیٰ فرمائی چی موسیٰ علیہ السلام ما فرعون تور ولید وملئی او دا آغا وزیرانو او رئیسانو گورنرانو. فرعون پر نیم دنیا بانی بادشاہی و تقریباً او ظاہری او مادی قوتم اللہ ورکڑے، افواج، اقتصادی او معیشتی قوت او بہترین اسباب دا اللہ ورکڑی. تفسیر مزری لکی چی کل فرعون اللہ پا دریائی کی غرقاو نو یو کروڑ شل لکا تک تور و آسان و بانے فوجیان ناسو او دا دا موسیٰ و دا غا قوم بن اسرائیل دے قوم دے شاعت پا تعاقب پا سروان دا یو کروڑ شلک فوجیان چی پا تور و آسان و ناس تو دا اللہ سمندر کی غرق. نو یو کروڑ فوجیان سا معمولی فبر دا، نن امریکا چی طول دنیا بانے اخبیرت او کلی دی 45 لاکھ فوج داری، اگر سر یو کروڑ و شل لکھ فوجیان دی. دا صرف دا بن اسرائیلو دا قبض کولو دا پارا و دا آغی دا رانی اولو دا پارا نور با سمر فوجیان. وَلَقَدْ أَرْسَلْنَا مُوسَى بِآيَاتِنَا، لے گلیو منگ موسیٰ علیہ السلام بی آیاتنا بی معجزاتنا. آیاتنا مراد معجزات. وی موسیٰ علیہ السلام منگ لے گلیو ارسلنا، ارسان لے گلو تا ہوئی
منگوئی موبیل کے رسالہ را ولے گا نو رسالہ دا عربی لفظ دا لے گلو توئی منگو لے گا بے آیاتنا سرد معجزو زمونگ التسعا نہ معجزے اللہ ورکڑے گئے موسیٰ علیہ السلام نہ معجزے غٹ معجزہ دا موسیٰ علیہ السلام توجہ ما طرف تک ہوئی غٹ معجزہ دا موسیٰ علیہ السلام آغا عصاوا دسر اللہ اس کے ہو تک بو امسا کتابوں نے لکھی چھے تقریباً شپگ نیم فوٹا جوڑے دا دا امسا کدا جی سے ابلاس کدا نو دا بس سلور فوٹا بھی آغا شپگ نیم فوٹا ہوا شپگ نیم فوٹا او دغ تبرکا دا قوم بنی اسرائیل او دا انبیاء بنو اسرائیل دا پہ او صندوق کیو اگر سورہ بقر کے واقعہ را گلے گا طالوت رضی اللہ عنہ حضرت اشمویل علیہ السلام دا قوم بنی اسرائیل دا پار امیر جوڑ کو ویتا صبح جہاد کوئی دا قوم عمال قصر نو طالوت تا بیا اللہ یا صندوق راو لے گا تو غیانو بانے پڑھا لشو او دا غیان فرشتے دا شڑی شڑی دا طالوت کور مخی پیرا ورسل اللہ وی تابوت فیہ سکینہ پدی تابوت کی اسباب دا اطمینان دی سکون ورکے فیہ سکینہ اس اسباب دا اطمینان سشے دی نال تا روایات وی دی کی دا انبیاء بنو اسرائیل باقی ماندہ تبرکات تھی دا انبیاء بنو اسرائیل نا پاتشوی انو دیکھے دا حرون علیہ السلام سپلے ہوئے او دا موسیٰ علیہ السلام امساوا دا موسیٰ علیہ السلام جو غوا دا تبرکات پکے پراتے ہوئی تبرک دا خو اسلام کشتا اس منگزو مکی مکرمی نزان سر زمزم راو او غزل تا سمر پا اکرام و پا عزت بانی اسکو دا برکت تا کنا دا مکی نمون دا تبرک تا او مدینہ طیبہ نا منگا خجور راورو بیا یو یو منگا ورکو ناغ خلق اخری اوز دا خجور دلتا نشتا شتا و آر زین چی منگا راورو و خلق پمینا و نا تبرک تا دا مدینہ منورا دا رسول اللہ مبارک دا کلی اگا بہترین برکتی تبرک سمانا برکتی شے نیو شے چھے دلوئی بزرگ او دلوئی دا اللہ دولی دا بدن سرا یو سوخ لگے دلے وی یا رب اللہ سو بدن لگے دلے وی نو دی آگے دی بدن سرے تعلق پیدا شوئے دا آگا شکی یو برکت پیدا شو نو آگا شے بیا نور خلق استعمالی دا برکت دا پارا اس بعض علماء برکت نمانی غٹ غٹ علماء دی وی برکت دا خوشی نظر یولو عالم تر شوی دا حافظ لوی عالم دا نمیران هیر شو اغا برکت نمانا وی برکت مرکت نشتا دا دی اغا یو تفرود و خپل ذاتی رائے وا خو کل چه دے وفات شو دے دا پسر بانے دے کپڑے یو ٹوپی وا دا نار باغونے نہیں لکا آغا مرگری چھ پسر کرے دا سی وٹ شلے دلے پیوندو نکیو دا یو ٹوپی خلق دا برکت دا پار تقسیم کر پسلور زر دینار بانے دا ٹوپی خرف شوا دا ٹوپی سلور زر دینار بان سبا دل غٹ سرمایہ دا بیا آغا زمانہ کی سنو میرا نئے شو لیر لوی عالم دا کتابوں نے لکلی دی نبیانور علماء ہوئے دیوبند علماء عجیب خبر وکرلا وی سبحان اللہ پاکی دا اغ ذات لرا چی دا اغ چا پا ٹوپی بانے برکت ثابت کر چی چا دا برکت نا انکار کاو اس دے عالم خو برکت او تبرک نا انکار کاو خو دے دا پا ٹوپی اللہ تبرک ثابت کر پا 4000 دینار بانے دا دا وزر ٹوپی خرسی کی و بیاتی بانے ٹوٹے ٹوٹے کڑا یا وہ ٹوٹا بے
په 1500 دیناره آجی صاحب دا تا واخلا 200 دینار 4000 دینار باندې وټو په خرسي به سبحان الذي پاکی دا غزات لرا چې تبرک ثابت کړ به هغه چا په ټوپی باندې چې څوک د تبرک نه منکر ده زمونږ والد محترم رحمه الله نیک سړی و الله ته چې خوي نیک سړی و نو هغه چې کله وفات کېده نو د لاس کې یو جوړ تسبیح وي نو زما په یاد باندې چې یو شل کاله به استعمال کړی وی 200 تسبیح وي او پکې درې قسمه نو تسبیح را جمع کړی وی به 200 ورنه جوړ کړی وی نو یو شل کاله ډېر غټ اذکار او اورات به په ویلې شوی نو هغه چې کله اپریشن ته ننوست نو ما د لاس متره راواخست نو هغه سل هغه بیا ما وشلولې سل مې ځان ته جوړې کړې هغه سل نورې نو بعضې مخلص مرګري غټ غټ شیخ الحدیثان او علما خبر شو نو بیا چاته لس ورکړي چاته شل ورکړي د برکت دپاره وایي خامخا به راکوي نو بس بیا مې داسې تقسیم کړې مې نورې مور سره میلاو کړي سل جوړې کړي ثواب به هغه ته رسي دې ته وایي برکت تبرک نو موسیٰ علیہ السلام ته الله نه معجزي ورکړي دي یو معجزه ده عصا شپږ نیم فوټه یو لرګی ده خو یې سبحان الله یا خو کوتک ته او یا د ده سره سم وزارت دفاع ده بس دا کوتک به چې وغورځاو فرعونی قوت به ورته سر نګون شو او ورته سرینډر شو او بس ورته چې مذاکرات کوو خبره ته تیار یو خو ته دا شی سنبال کا دا شی سنبال کا نو موسی علیہ السلام به شی بیا راواخ بیا ورنه الله لرګی جوړ کړو ولقد ارسلنا موسی بآیاتنا لگل یو مونږ موسی علیہ السلام حافظ ابن تیمیہ دا عالم نمرا یاد شو حافظ ابن تیمیہ ډېر لوی عالم تر شوی عربو هو یو بل عالم د دغه متعلق عجیبه تذکره کوي وای حافظ ابن تیمیہ رحمه الله خو ډېر لوی سړی ده وای د دغه علم داسې ده که بحر الزخار چپې وهونکی سمندر نو یو طرف ته خو یې صفت کوي موږ وای یاره دې سړی سره سمندری علم ده یعنی علم کې کمه نشته و اذا ده علم ده کبخر الزخار لکه هغه سمندر چې چپی وي او بیا سوی و اذا چپ وهن کې موجزن سمندر چرت کانو سر یلق الاحجار و یلق الامدار و یلق القذرا و اذا چپی چرت کانو سر لگیږي چرت خاور سر لگی چرت غلو سر لگی نو یو طرف ته صفت کوي چې سمندر او بل طرف ته وای دا چپې کله کله وای پاو د سماتین لګي نو معنا دا ډیر لوی عالم دا او کله کله داسې خطا شي نو د پډیرو مسلو کې به د امت علماو نه اختلاف کاو د امت علما به په یو طرف روان او دای په بل طرف نو بل عالم چې د علم ډیر زیات تک بخر الزخار و اذا او دا کم موجزن سمندر چې ویلو چرته په کمر اور لګیږي چرته په پانو اور لګیږي او چرته وای د متیازو سره لګیږي و دې کله کله وای خطا کیږم فقال موسى عليه السلام ورتوي اني رسول رب العالمين اني رسول رب العالمين ز پیغمبر در رب العالمين سخيم فلما جاءهم بآياتنا اذا هم منها يضحكون فلما جاءهم طلب چراغ للدویتا بآياتنا معجزي زمو اذا هم منها ناگہان بدوی دے معجزو پوری یضحکون خندا کون کیو اللہ وی ما پورتا معجزی را ولے گلے و دست مبارک دا موسیٰ علیہ دی بور پوری خندا رکھو چھ داو بورا
کله به ورته جادو ویلې. وما نريهم من آية إلا هي أكبر من أختها وما نريهم من آية كلبچ ورولي دلمونگ بيت و معجزة إلا هي أكبر مگر دغ معجزة بغتوا من أختها لأغتير شو معجزين أخت أصل كي خور توي الله وي موسى عليه السلام تبا ما معجزة ورکوه خو هر او رستی معجزه با دا غبل خورنا یعنی دا مخکی معجزه نا اکبر قطعه هر او رستی معجزه با دا مخکنی معجزه نا اکبر قطعه و اخذناهم بالعذاب ماراون والدیلر پا عذاب لعلهم یرجعون دیده پارا چه دوی اللہ طرف تواپسی و توجه کی اللہ و عذاب میں پدیر آوستا لعلهم یرجعون یعنی لعلهم یتوجهون چه اللہ تا متوجیش تکلیفون سرسرے اللہ تا متوجیش وقالو یا ایوہ الساحر عذاب بچے پیرا گئے نبی علی موسیٰ علیہ السلام تا چگے کرے یا ایوہ الساحر او جادوگرا نو آواز بین دا سے بیادہ با آواز ورکو کو یا ایوہ الساحر او جادوگرا ادعو لنا ربکا تدعاو غارد مند پارد رب خپلنا بما عهد عندکا فسبب دے اغی وعدی چی اللہ دے تاثر کر تا خود اللہ سر وعدیش تکنا تا خود خدای سر دیر خواہ آہد و کانٹک برابر دا تا دے خدای نو غارد چی دا عذاب را نو چک کی نبی ابا موسیٰ علیہ السلام تا مجبور شو ویتا آغا دے خدای نو غارد او ساحرہ چی دا عذاب دے مونگ نلری کی او کہ عذاب لری کر اننا لمحتدون یقینا مونگ با لمحتدون ہدایت حاصل ان کیو بیا با مونگ پنی غلا رزو گڑی وڑی بنکو خدا عذاب را نپور تک نخدے پی شپک عذابون را وستدی او دا ہر یو عذاب دا موسیٰ علیہ السلام معجزہ ہو ہر یو عذاب دا موسیٰ علیہ السلام معجزہ ہو چندخانے پہ مسلط او دوم رضیات چدی با دسترخان واچو نو پا زرد دیو مین دو مین تو کبی دسترخان دا چندخو نڈکس او دا پلیتونا دا با چندخو نڈکس او چی با چم لاستل نو دوم را چندخان چی دا بشتری او دیبانی با پاس چندخ دا سی لکا برستانا اور سبی ورکردک او چندخو یو دا سی منحوس شید چی ٹوپ کی متیازی کنی اچھا ٹھوک کے متیاز ہے نو بزر شکی میں متیاز ہے ورطاو بیا با موسیٰ تراغل علیہ السلام تا دے خدای نو غوارا چی دا حضر نو موسیٰ علیہ السلام بلا سکور تا کہ چند خان بختم شو و بیا با آغازار گمراہان جوڑ شو بل عذاب را گئے سپکی پہ مقرر شو سپکی سپکی پہ پیش لگی تا دے خدای فضل چی شامپوگان راغ لی سپکی ورک شو کتاب لکھی یو سو حیوانات دا سی دی چی آغا مور و پلار نلری خود با خود خود پیدا کی یو دا مگی ندی مگی مگی ورطوائی دا پتھے پا کلو کی دا دی خاو اللہ پیدا کی دا مور و پلار نلری او ورگا یو سپگوی آغا پا ویختو کی چیوی یو ورگوی ورگا پیسل ورگا ورگا دی تیاری نا پیدا کی کم کامرا و کم کونچ کی چھوڑی را تیاروی کن رانائی نور ترسی گی حال تا ورگی خود با خود پیدا کی تیارے نا پا خواب تیارے دے رہے چھ کل بجلی راغ لا او خلقو پا دے کوٹو کی دا کڑکی مڑکی شورو کن پا خواب دا کڑکی و رواج نو بس پا دے چھت کی بھئی او سورے والا جا انگیٹھائی والا اشے بے پی ہوئی اس طرح نور نا کڑکی و نا روشندانو نا بجلی و توری تیارے وی انو ورگی کمی وی جسر کڑی رہے دیر سیاد او چھے بجلی راگلا کڑکی شو روشول کامرو کی رنائی شو ورکی ورکی شو داوائی دی رنانا پیدا کی او سپکی دا دی خیری نا پیدا کی خیری نا دا دا چھے ویختو کی او پدی ترخون او پدی زی کی چھے خیری زیاد چھے او صفائی نئی نا خود بخود پیدا کی او سو شامپوگانی دی بس آرہ ورز لام با
نو ویختو کی خیره نه لاس پک خود به خود ورکه شوی دا دې شامپوګانو سره ورکه شوی نو سپگی پی مقرر شوی دمر زیادی چی دا گیرا دا سر دا چی خوراک بے کاؤ سپگی دی چی چملاستا با نو سپگی دی بیا پا عذاب شو بیا پا موسیٰ علیہ السلام ترا وی ادعو لنا تدی خدین اوگوارا ربکا بما عهد عندکا اننا لما منگ با دی سڑی زمن جوڑی ہو اننا لما حتدون تدا عذاب لری کی دعا بیوکر عذاب ہو رکش بیا پا غزار گمرہان بل عذاب پہ مسلط شو اللہ پہ وینا مسلط کر ودم دم رضیات وینا چھ کمزے کے بے ناس تا پاس تا سم بشترہ با دی وینا نڑک او دا وینا دم را منفور شاید او سڑی کرک کی اغزے کے بے خوب کی چھ دسترخان بے واچا او پروٹی بان سر وینا دا اوبو جان بے چراپور تک سر وینا سپینا اوبو با اللہ سر وینا کر بیا بدو یو چل وکر جان بے دا اوبو نڑک اسرائیلی بے راو گفت دا موسیٰ علیہ السلام قومی تا دا فرعون قوم تا قبطی ہوئی قبط نو پا جام بے خلقی خود اسرائیلی تا بے تم پا جام خلقی گا چھ دے تا دے برکت دا ہوگو منگو اس کو چوینا جوڑا نشی دے اللہ قدرتو پا یو جام کے با اسرائیلی تا سپین او بروانا و قبطی تا بس روینا شروع شو پا یو جام بیا با موسیٰ علیہ السلام تراغلے ناغب اللہ سپور تا قلوینا خد بیا اللہ مولخان پہ مسلط کرو والجرات او دا سے مولخان چھ غلے و میوے خو سکے چھ دے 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 ونو دا پانے و خرانگے بے اوپڑ لے بشترے بے ور اوپڑ لے عرص بیا براغ لے موسیٰ علیہ السلام بیا بے دعا اکڑا بل عذاب پہ مسلط سو توفان سورہ یونس کی اللہ دا تولے پا قطار ذکر کری توفان بس خود با خود با کامرے کی اوپ پیدا شد تنارہ کے بو بخوٹے دے نغری کے بو بخوٹے دے دے پا پکٹ کے ناس کو ادھے آ خبر شاہ منصور شیخ شاہ برا کونے تبی اوبر ورہ سے دے تو پہ کو چالتا بلاڑا حالتا بو بو حالتا بلاڑا کامرہ دے اوبو نڈکا کچن دے اوبو نڈک وصل خانہ دے اوبو نڈک بیا براغ لچے او دے سڑی زمن جوڑے دل نورنا نو اللہ تعالیٰ تف ندیب فرمائل چھ تاثر اللہ کا موعدہ کرے لدے آنے وعدی پا بنیاد او دعو ربک دخپل ربنا دعاو گوارا چی منگنا دا عذاب لری کہ اننا لمحتدون منگ با دی سڑی زمن جوڑی گو با خدای سوئی فلما کشفنا عنهم العذاب کلب چی لرک منگ دو دین عذاب اذا هم ینکسون بیا با دی اغا وعدا ما تکرلا ینکسون ینکسون وعدا بے نقص کرا ما تکرلا لکا وعدہ بے اکرم موسیٰ علیہ السلام ویتدہ عذاب لگیشی انہا لمحتدون منگ با پسیل آر روانی خودے بے عذاب با ملے رکا اغزار کم رہاں دو ونادا فرعونو آوازو کا فرعون فی قومی ہی پا قوم اخپل کی داوز دا فرعون تا کبر تا گورا اخپل قوم تا آواز کی قال فرعون ویا قومی اے قوم زمان الیس لی ملک مصر آیا ندا دما دا پارا بادشاہی دا مصر دے مصر بادشاہی زمان ندا پول بورتے بلا ولینا تزمون بادشاہی وہازه الانہار او دغ سمندر دغ نہرنا تجری من تحتی دا بئیگی دی ما پا قدرت او دا ما پا حکم باندی دا سمندر چی بئیگی دا دی ما پا حکم نبئیگی اگی بورتے بلا پورا تا خدای دعوت کری افلا تبصرون ولی تاسو گورای نا تاسو گورای نا چی دا ہر سدے ما پا انڈر چلی گی ام انا خیر من هذا الذي ام انا خیر آیا زبہتر یم آیا زبہتر نیم من هذا الذي ددغ شخصنا چی موسیٰ دا علیہ السلام وہو مہین او دائی دیر کم زور دا مہین معنی زلیل دا خود زلیل معنی بدلتا زکو نکو چھے موسیٰ ورنہ مراد دا علیہ السلام دا دیر کمزور ہے غریب سڑے نا دا زب احتر نیم دا دیر کمزوری نا او دا دمرا کمزور ہے دا وَلَا يَكَادُ يُبِينَ او نشدے نا دا چھے دا صفا صفا خبری دا پا خبری سوک نکوئی کی دا موسیٰ علیہ السلام آجاز پا جبکی لگ توت لگیوا منگور تا توت لگیوا لکنت عرب ورطا لکنت ہوئی اگر جبے چلنگ لکھ خیلی
صفا بیان نشو کوي زکه چې دی الله پیغمبر ولېګ نو الله ته سوال کوي چې خدای دا ورور امر سره ولېګ هارون هو افصح مني دا دې معنی ډېر فصیح دا صفا صفا بیان کوي زکه زما جبا مفسرین وی جبا خراب نه و صاف صفا پیغمبر د خدای کې عیب او نقصان نه صفا خدای داسې و چې غوسنه ډېر زیات جلالی مزاج سره جذباتی مزاج سره چکله به خبر چاو نه مانله او غیر مناسب خبره به واورې دي نو غوسه به راغله چې غوسه راشي په دې اعصاب باندې بوج راشي او اعصابي او دماغي بوج راشي نو دا شب بیا ترنده شي بیا هغه شانت نه چلیږي لکه نورمال حالت کې چې چلیږي نو بیا په بیان خلق صحیح نه پويته نو فرعون دې خلق ته وایي زه به تر يم کدغه کمزور یې سړی هاذا الذي دا موسی ته اشاره وکړه علی وای دې ته خبرم څوک نه پويږي فلولا القي عليه اسفرتم فلولا القي عليه ولندي ورأت وليش ودت اسفرتم من الزهد بنگڑی دسرو زرونا د فرعون په قوم کی دسرو زرو بنگڑی په مالدارو خلق واچو بادشاہان او وزیران واچو د فرعون په لاس کې سلور سلور بنگڑی پراتو وای خا دا سړی به تر د کزه به تر هم ګوره په لاس کې بنگڑی نشته پلاس کې لکه موږ سوای یاره زوس به تر يم دې سړی خو گاډه هم نشتا لا گاډه هم نشتا کدا دې وټونو په وخت کې یو وټر دا هغه چې وای مړه ما سره خو موټر دې ما سره دادې زې تاسو پیسو ته محتاج سس بلا سره غر رہی هر څه سره وای وای دا پلاس کې خو بنگړی هم نشتا او ګور ما سره خو بنگړی نه دي زه عزتمند يم او جاء معه الملائكه ولنبي راغلي د سر فرشته مقترنين صفتړون کی کله د خدای پیغمبر وای صف صف فرشته به ساته شاته ولاړې فرشته مشته ور سره فاستخف قومه بوقوف غرز ولي قوم خپل ایوی د فرعون خپل قوم نبی وقوف جوړ کړو بعضی اوقات قوم دومره کمقل شي چې یو کمقل سړی پاسنه مشری ور باندې کوي هو دا قوم په دې نه پوهیږي چې دا او سړی په سره واجو کا نو خدای وی قوم نه دی وقف جوړ کړو فاطاعوه تابعداري کړو دې قوم د فرعون اللعین انهم كانوا قوما فاسقين یقینا دا قوم د فرعون یو قوم فاسقین بدماشی کوونکی مری دا قوم خنسس دا سنجیده قوم کو نو ټول فاسقان فلما اسفونا خدای وی فرعون پډی رګډی وډی وکړي او موږ ورته تحمل او صبر وکړو خدای وی چې کله ماته غوسره واستل فلما اسفونا کله چې غوسره واستل مونتا انتقمنا منهم یعنی عذبناهم بعذاب ورکمونگا دوی خدای چان انتقام ناخلی انتقام کو معنی دے عذاب زکر انتقام خود دیتا ہوئی انتقام ستا ہوئی بدل اخستا تا تا چا پرق درکن نتا دیغی بدل وا دیتا انتقام نو خدای تا سو پرق ورکویش خدای انتقام ناخلی انتقام پا معنی دے عذاب خدای وی چی غوسی راوستا فانتقمناهم فعذبناهم عذاب نکر انو سنگ عذاب نورک فاغرقناهم اجمعين غرق نکړل لا ټول فرعونیا د دې ځای نه معلومه شو چې د فرعون څومره فوجان او مشران چې دا یو هم پاتې نه شو ځکه الله اجمعین لفظ ویلې اجمعین ټول مې ورواچول سمندر فجعلناهم اجرز والمنغدا ټول فرعونیان سلفا تیر شوی خلق اوس خلق څنګه تذکره کوي سرا اوس موږ د فرعون تذکرہ کوو خو څوک په دنیا پاتې دي تشه قصې ورنه جوړې دي تیر شوی دي په دنیا ومثلا للآخرین وګرځول موږ دا ټول فرعونیان ومثلا مثال او عبرت لپاره درستنو خلقو اوس د فرعون څومره وخت وته لای د فرعون تقریبا درینیم زره کال برابرې درینیم زره کال مخکې دی تیر شوی اوسم مونږ ذکر کوو چې خدای څنګه ذلیل او اوسم دې پروت دی د مصر د دارالخلافه قاهره کې یو لوی عجایب گر د شرم الشیخ کې
پاگی کی اسم دے زلیل پروتا ششی تابوت کی خلق گوری چی دا آغا زلیل سڑے ہو اور ایسے عاجز پروتا خلق عبر پرنا آخر اللہ تعالیٰ وی وَمَسَلًا لِلْآخَرِ دا امام مثال ادھر زاو نو سے خلق پا مثال کے پیش کی فلانا دمر ظالم دلک فرعون خدای بدے فرعون غنی زلیل کی وگورا فرعون سنگا زلیل پروتا اللہ تعالیٰ بل ذکر فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً وے دتا بدن تا بمونگا نجات ورد اللہ دے دے بدن سر وعدہ ورد وے دتا بدن بنا خرابی فَلْيَوْمَ نُنَجِّيكَ بِبَدَنِكَ لِتَكُونَ لِمَنْ خَلْفَكَ آيَةً چے دتا دا بدن دے رستنو خلق دا پارا آیتاً عبرتاً عبرتو گرزی نو سر رستری خلق تینا عبرت عبرت آخری اللہم صلی علیہ وسلم مولانا محمد وبارک وصلی وسلم علیہ ربنا فاغفر لنا ذنوبنا وكفر عنا سيئاتنا وتوفنا مع الابرار يا عزيز يا غفار دعاوك يا الله زمان دا درسنا قبول منظورك اجر و ثواب يا الله دنيا و اخرت نصیب درجه موسر عالی و بلندك الله عقيده موسر مستحكم و غرزوا دا دنيا و دا اخر خير منصیب کا شرور و آفات و بلیات و مشاکل و مصائب و مشکلات و نمخدیت محفوظ و مامن و گرزوا دا دنیا و دا آخرت دا خسارے و دا نقصان نموساتا اللہ زمانگ دے جمع باندے رحم وکی دا قرآن درس زمانگ سر برابر کرے دا او منگ تا ناس تا کئی چی دا مرگری نو اچاتا با منگ درس کاو خدای دا دے قرآن بانے غیرت کی کم کم زین مرگری قدمون رفلی خدای تا غیرتی ذاتی دا دوی طول حاجتو نپور کا اللہ دا دی مشکلات حل کا ادا یو مرگرے ازغر سے سبا روان دا اللہ تعالیٰ دا سفر بے خطر و گرزوا خپل منزل مقصود تے خیر عافیت و قرآن طریقے سر و رسوا اللہ دا رزق حلال دا پارا کور وطن پری گدی خدای غیرتی ذات منگولے دا حلال و نورتا ڈکے کا خدای مقصد کے کامیاب طول مسافر خدای خوشا لکی کلی وطنون و اقارب و عزیزان و بچی پری خیدی خدای تے مایوس مکے اللہ تے محروم مکے بہترین کاروبار ورتا نصیب کا بچا کاروبار بھی برکتی ورتا وگر زوا دچا نہیں بھی خدای بہترین روزگار ورتا نصیب کا دٹول ملگر حاجتوں نہ پورک صلی اللہ علیہ وسلم